له هغه وروسته چې تیر اسلامي جمهوري نظام سقوط وکړ، ډېرې الوتکې د کابل په هوایي ډګر کې د امریکایي ځواکونو په شتون کې طالب ځواکونو ته پاتې سولې، چې بیا امریکایي ځواکونو د خپل تګ څخه مخکې یادې الوتکې تخریب او خرابې کړلې، چې د زیاتو افغانانو او طالب چارواکو سخت غبرګونونه یې راوپارول. اوس تازه بیا امریکا داسې اقدام کړی چې د افغانانو او نوي حکومت یعنی طالب ځواکونو سره ستره جفا ګڼل کیږي، او له دغو کړنو څخه یې داسې ښکاري چې د امریکا حکومت نه غواړي چې خپل اړیکې له نوي حکومت سره جوړې کړي، بلکې لا یې هم ترنګلي او خرابوي. دا چې امریکا بیا تازه څه کړي، د افغان ځواکونو له الوتکو سره یې څه کړي او چیرته انتقال کړي، ویډیو کې وګورئ او مشال پریس چینل هم سبسکرایب کړئ. سلامونه درنو لیدونکو، ښه راغلاست. امریکا د افغان حکومت 40 چورلکې ایروزینا ته لیږدولې دي. پینټاګون د افغان حکومت ګڼې چورلکې امریکا ته لیږدولې دي. د امریکایي رسنیو د راپورونو له مخې پینټاګون پخواني افغان پوځ ته ورکړي امریکایي او څو دانې روسي چورلکې امریکا ته لیږدولې دي، او هلته د امریکایي پوځ په یوه اډه کې ځای پر ځای سوي دي. راپورونه وایي چې دمګړۍ په ایروزینا کې د امریکا په یو نظامي اډه کې د افغان پوځ ټول ټال 40 چورلکې ځای پر ځای سوي دي. په دې کې 4 دانې روسي MA-10 چورلکې او 11 دانې بیا امریکایي MD 510 چورلکې شامل دي. امریکایي چارواکو د ټولو لیږدول سوو او یا پرېښودل سوو چورلکو او الوتکو په اړه معلومات نه دي ورکړي، خو وایي دا چورلکې د خوندي ساتلو لپاره امریکا ته لیږدولې دي. وروسته له هغه چې پخواني حکومت سقوط وکړ، نو امریکایي چارواکو هڅه وکړه چې د پخواني پوځ ځینې تجهیزات او امریکایي وسایل له دې ځایه ولیږدوي، خو د ډیری توکو په لیږدولو بریالي نه سول، چې دمګړۍ پر پینټاګون له دې امله سختې نیوکې هم موجودې دي. قدرمنو لیدونکو، زیاته مننه چې ویډیو مو تر اخري شیبو وکتل. تر بیا او بلې ویډیو د الله پامان.